دلته دي حديث كي رضي عائشة رضي الله عنها وي دا تاوس تي قدام خيمة ويزديكي خا تي چاة السبي مريض الله بولا بدي باندي شفا وركي أو بدي سر بيلاجوش عائشة رضي الله عنها وي أو دا حديث سيدي صحيح بخاري سي مسلم كي دي وي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى رسول صلى الله عليه وسلم بني جبكري بماري لالا نفث على نفسه بالمعوذات نبزان باندي بي بخبلا دا معوذات وي معوذات قل أعوذ برب الفلق أو قل أعوذ برب الناس يقول قل والله أحد راسي تدري سورة نوية عزيز خبرنا تدري سورة نبوي نفث على نفسه بيا بزان بني شوف كلو يا بخبلو لا شنو بندي بيشوف كلو وغير ببدن راه كوديو طريقه داو تبري لا شنو كي بيشوف كلو او بيا بي بدي بدن راه كودو بلا طريقه سوا بلا طريقه داو شي دا لاس بي يخودو باغ زيباني شي بكم زيباني بتكليفو او دا سورتون بيوي وشوف كولبي وعائشة رضي الله عنها فلما اشتكى وجعه الذي توفي في ويتكلم بهذا بماري لا بكما كي وفات شيو اي هو علاجنا طفقت انفث على نفسه بالمعوذات التي كان ينفث ما بدق سورتون تشوف كول كم تي باغا بزان باني تشوف كول خدوم رضي تي داغا لا اسمي داغا بدن راح كودو ولا اسنا ولي رجاء بركتها زي كي داغا بلاسكي بركاته نسورتون وبماوي لاس بداغاغا داغاغا لاس داغا بدن براه كود دايو دم دايز دايكي او دي دمونه كي غوري جازيم جازيني دا اجازة مغلا طول رسول الله سلام راه كده دا اغوي كوي دا دمونه چلي شريط موافق دا با دمرا شي برز ورن كده وي دا مالا وي پلاني پرسه بجازة راه كده دا سي شي اجازة دا سي دم چي سو کا چي او ورزي ولا دا اجازة دا كوا دا اوس اجازه ده کړه رسول صلی الله علیه وسلم طرف نه اجازه ده دا سورتونه د آخري درې سورتونه په ځان وایه او چوف کوه او لاس په هغه ځي راکاږه په کوم ځي چې تکلیف دی یا په دې دواړو لاسونو کې چوف کو په ټول بدن یې راکاږه دا طریقه ده کړه جبریل علیه السلام په رسول صلی الله علیه وسلم باندې دم اچولی اوس دا ازده کوي او دا ډېر خلک ماته وایي یو دا چې ډېر ملګري شکایت د دې کوي چې زه بیمار یم او ښه کېږم نه پرون ماسپخین یو ځای کې دوه درې ملګرو دا شکایت وکړو چې بس بیماران یو طبیعت هم ښه نه یو بدن ښه نه او بعض وظیفه غواړي دا اوس وظیفه هم ده دم هم دی او هر څه دي او الله به د روغ صحت درکړي یو دغه شو دا کوم چې موږ ول ذکر کړو او دا معمولي مه ګڼئ ګورئ ما تاسو ته پرون بلوز د اسکارو په درس کې وي چې ما پسې په دې نږدې ورځو کې درې کسان راغلو درې کسان وي موږ پلانۍ دعا هغه یاده کړې ده د درس نه رب العالمین زموږ مسلې حل کړې چې پرون بلوز یو کس راغلی هغه ما دا دعا یاده کړې ده اللهم عافني في بدني هغه دعا موږ ذکر کړې او في سمعي واخره پورې او ویز بیمارو ملاخه کړي د معمولی مګنی و تاسو بغیر پیسو نه ملاوی ګره او موږ ته دي سوازي حاضر بیان کو پاسان سره نو دا چې هغه اجازه ور خو له ورشي ګنه نو بیا به سره قدر پیدا شي چې یو بکسه پرې خو دی او ته وی چې دی کې ورواچې 500 روپۍ به به ډیر قدر کې دا مسند خبرې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابتي ابو سعید الخدری وی چی جبریل علیہ السلام را گلے پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی و تیوی یا محمد اشتکیتا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیماری و یا گوتو چی نعم بیماری دا پسی مسلم کی حدیث تی نو دمی پیو آجاو دم یاد کا بسم اللہ ارقیک دا اللہ پا نوم سرطا دموما من کل شیئن یؤذیک دا هر اغا شینه چی تا تنگی تا لازیت ترکی من شر کل نفس
چې د هر شر یا د هر نفس د شر نه بچ شي او عین حاسد او یاد حسد گرد دسترگونا الله يشفيك الذي تعالى شفا دركي بسم الله ارقيك زد الله بنمتا دموما اديك هر سرال من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس او عين حاسد هرغ شيء تعالى تكليب دركي او ده هر نفس ده شرنا او ده هر حسد گرد دسترگونا كنظر شوي دا دمیات کا پا زانی وایا پا بچوی وایا پا خزے وایا پا ملگری پا مشر و پا کشر تا گورا چی رب العالمین سمر برکت پا دیکھا چی بسم اللہ ارقیق من کل شیئن یؤذیق من شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیق بسم اللہ ارقیق آگا پخانو چی آگا دمون ایت کلی دا آگا منتری اگر اگدو اگدو دی بازو یاد کلیو دا سان دی چاہتی ہے دی اگر دمونا چاہتی چاہ سے دم ممنی لوری دلی عجیبہ دا دم اچھائی سدے زلزلہ کا زلزلکا زلزلزلکا نجی دا کسی حدیث رہے دا اس منتر دے دا اس منتر دے تو مخی امال گرہ او منگ سر بیان کیا کسی ناشنا دموے لے او دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نصابی تھی سمرہ سان تھی او اللہ بکی شفا مچولی یو خبر تو کم گرے باز رایش ویزر دمون بزانه چون مال شفا نراکی ایکی دو خبری یوا دی پی تجربه گئی تجربو کی شفا نی تب یقینی چی اللہ مال دی سر شفا راکی بلا چی دی کرد دی هر سن چوٹی شی گا نا نبی دی خبری لرایش اخیره کی دی مسئلی ربی آراجی دی کم فائدہ نہ ہو لی پکنو کچھ سوکی بطریقہ ہو کی دبل دموالا رسول صلی اللہ علیہ وسلم با پا ملگرو بانیم دمونا چاول او زکیو حدیث کی رازی وی کتا سوکی او مسلمان لفائدہ ورکولیشی نواردی کی یعنی که سوک پا مسلمان دما چاولیشی نواردی چی پی دیوانا لاجر ورکی کل تدیس ناسی کنا او ملگرو بینی بیمار دے انڈیوال بیمار دے کور کی سوک بیمار دے لارش را دم پی واجو آخر ندری سرطن پی ہوا ہے در سور فاتحہ و پیری پی ہوا ہے آیت الکرسی پی ہوا ہے باز نور آیتون ہے در پی ہوا ہے اللہ تعالی اجر در کی وغلب اللہ روخ سیت ورکی عائشہ رضی اللہ عنہ وی او دا حدیث سیدہ بسیب بخاری سی مسلم کی دے وی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اشتکا مننا انسان کلچہ وپا منکی سک بیمار شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خیل اسراخ کو دو دا بدا کبا دی بدن کیا خوا او بیا بیوی اذهب البأس رب الناس وشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا يغادر سقم ایلا دا بیماری ختمک تا رب دا انسانانوی رب دا خلقوی وشفی انت الشافی شفا ورک شفا ورکون کے تی نشتی شفا مگر آگا چی تے ورکی شفا اللہ یغادر سقما یا اللہ دیسی شفا ولا ورکا چی ورست بیماری پرین جی اذهب البأس رب الناس وشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء اللہ یغادر سقما دا با رسول صلی اللہ علیہ وسلم بملگرو دا دما چھو دي سردات طريقم ده لكي وحديث كرده إذا أتى المريض يدعو له بمار لبدا دعاء غوخته كتأسي بمار ده بارد دعاء غالم سيدا أو كتده بمار ببدن لاسكي ده وده دعاوه نوم سيدا خا يو روايط كي دي سرازي أو ده إمام ابن حبان رحمه الله روله ده محمد ابن حاطب رضي الله عنه وي زما بلاس بانده
گرم شوروا وڑی دلی وا یا بس خلق تو خورواوی بس تو شوروا مو تو شورواوی گدر بی نپوی گنو خوروا و تو باز وی دا پا دی لاس من وڑی دلی و دا لاسی سوزی دلی و نوی فذهبت بی امی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوی زمان مرز رسول صلی اللہ علیہ وسلم لبوت لما نوی ما تا یاد دی چاقا پا ما بنی دم وانچا و دیوی چا اذهب الباس رب الناس انت الشافی لا شفاء لا شافی الا انت ذا غين مختصر ده اذهب الباس رب الناس انت الشافي لا شافي الا انت ويدا دم رسول الله صلى الله عليه وسلم بما بنيت ولا زكي جماعه لا سوزي